أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. سورة الماعون مكية وهي سبع آيات. سورة الماعون مكي سورة تے ہجرت نمخ کے مکہ مکرمہ کے نازل شوے دے او پدے کے اوہ آیات ندی دے سورت کے دا کافرانو او دا منافقانو بعض قبیحا او بد افعال ذکر کی گی او پا غیبان دے دا جہنم وعید ذکر شوی دے. نو دغه کارونا چی دا منافقانو دی یا دا کافرانو دی نو پکار دی چی مومن دے دا دغه نزان اوساتی. که دغه کارونه د یو مؤمن نه ښکاره شو او دا مؤمن تکذیب نه کوي د قیامت ورځې ته دروغجن نه وي داخل نی ځکه چې د دغې افعالو نه مخکې دا خبره ذکر شو چې دا بنده د روز جزا نه منکر دی. یکذب بالدین د قیامت د ورځې نه منکر دی نو کافر دی. پکه اشاره ده چې دا کارونه کله یو مؤمن نه وشو بشي خو دا مؤمن د شان سره مناسب نه ده دا کارونه د مؤمن نه کوي. دا کارونه کافران کوي. دا غلط خراب کارونه چې کوم دی کې ذکر کیږي دا د مؤمن کار نه دی دا د کافر دی. هغه کوم کارونه دي چې د منافقانو دي دا کافرانو دي هغه دا چې د یتیم سره بد سلوک کوي. منافقان کافران یتیم سره بد سلوک کوي. مسکین ته او محتاج ته څه ورکوي نه نه په خپله او نه بل له ترغیب ورکوي. د یتیم د مسکین او د فقیر په حال باندې رحم کول دا د هر مذهب او ملت تعلیم کې شامله ده. هر مذهب او ملت والوي په یتیم او په محتاج رحم وکا. دا داسې ښکلي اخلاق دي د یتیم خیال ساتل د محتاج خیال ساتل داسې ښکلي اخلاق دي چې په دې باندې عقلمند خلک ټول متفق دي. نو کوم کس چې د دې ابتدایي اخلاقونه خالي دی نه یتیم ته خپله ورکوي محتاج ته خپله ورکوي او نه بل ته ترغیب ورکوي چې د یتیم او د محتاج خیال وساته نو داسې بنده انسان نه دی بلکې دا یو زناور دی بلکې زناور نم بدتر. دا د دې سره څه تعلق دی؟ نو یو حال قبیحه حال داری چې دی یتیم ته ښه سلوک نه ورکوي د هغه سپکاوی کوي او دویم دا چې محتاج او مسکین ته سره د طاقت سره د قوت او د قدرت د خوراک شی قدرې نه ورکوي بل نه به څه ترغیب ورکوي. او دریم قبیحه عادت او عمل داری چې دا بنده منځ د ریاکاری کوي زکات نه ورکوي نو دا کارونه قابل مذمت دي. او په حالت د کفر کې چې دا کارونه کوي نو همیشه لپاره جهنمی دی. فویل للمصلین
ارايت الذي يكذب بالدين آیا تا کتلی ندی کتلی ندی الذي اغکس يكذب بالدين چاگا نسبت تا دروغو کئی او بیوم الدین بالدین بیوم الدین دا قیامت تر وزیتا نسبت تا دروغو کئی وی قیامت نشتا ارايت الذي يكذب بالدين آیا تا کتلی دی اغکس تا چی نسبت تا دروغو کئی روز جزا تا فذالک الذي پس دا اغکس دے یدعو الیتیم چی یتیم لدی کے ورکی ولا یحب على طعام المسکین او ترغیب نورکی فورکولو دا طعام مسکین تا نقبل ورکی طعام مسکین تا او نقبل توی چی ورکا نو دا دا نور صفتوں نے ذکر کرلی چه همدردی و غمخواری ده چه سره بلکل نکی زره ده کانی نسخ ده یتیم لدیکی ورکی ولا یحب على طعام المسکین او مسکین و محتاج تا خپلم سن ورکی خبلم ترغیب نورکی چه تو سر سه امدادو کا فوائلو للمصلین الذین بس حلاکت و تباہی بربادی دا للمصلین الذین دا اغمز گزار دا پارا الذین هم عن صلاتهم ساہون چیغوی دا خپل منزلو نبی خبروی پدے پوئی گنا چی دا من صلح پارا کی گی پدے کدا نراز و دنیاز خبر چا سرکی اللہ سرکی کبل چا سرہ کذرے و غسل منزل کی کوئی نغسل نیکی کل کئی کل نکئی کل پا وقت کل بے وقتا بلکہ دا دنیا پا کشانوں کے انخطی وی وی مقاملو نشو منصباتو شو دیر ضروری کارو دا ماندن ضروری کار بل نیش داری وی ضروری کار میں پا غیران منصباتو شو او بیا چی کل منص کئی یو سو ٹنگی ہوئی یو سلو ٹنگی ہوئی منز میں اکو سلو رکاتا منص کئی نسلو ٹنگی ہوئی لکل چرگانو پا دیکھوئی گی نچے زدہ احکم الحاکمین پا دربار کے ولارے ما آخر کم دربار کے حاضری کو ما نا اللہ یواز اس طالے کے ناسو پاسے دو ادرے دو تا نگوری بلکہ ستا پا دے زربانے نظر کے جدہ دو توجہ دے چاہتا را اخلاص در کشتاو کلیش ترے عن صلاتہم ساہون دید اخپل منزنا نا خبر ری نہ صرف دکھلاوے دا پارا منس کئی صرف دا دعوے اسلام ثابت اولو دا پارا منس کئی بلکہ دے دا مانزا دا فرضیت عقیدہ نہ لری دا مانزا دا فرضیت عقیدہ نہ لری نہ دا مانزا دا وقتنو پابندی نہ کئی دا اصل مانزا پابندی نہ کئی کم دیکھے جے دا دکھلاوے موقع دا خلکو تا دا زان خول و مقا دا نمونز اوکی کم ناکی تا دا زان خول و مقا نینو آل تمونز نکی منز پری خولو نو عن صلاتهم که دا عن دینا معلومی گی چی دی دا اصل منزن بے پروائی اختیاری او دا عادت منافقانو دی ریاکاری دا پارا منز کی چی خلک ورطا گوری نو دیر کلی منس کئی اگدہ اگدہ رکاتونا اور چی سوکنی نیے نکی اوکا کئی نو بس مشین وطا لگی مشینی منس دی زردر قدان خلاص کی یا بوگ سپیر سے بو آد آقا عقیدت من پیدا شیو بادشاہ تیم صفتون شورو کلن کہ پیر سے دیر رسیدلی سڑے دی یہ اغل بادشاہ دعوت ورکو دے پیر شہرلا نو چی دے لارا غزیتا نو پا یو ماشون بچی ازان سر بوتلو دے پیر شہرلا نو پا منزونی شروع کرن راسی اگدو اگدو رکاتون اکول او توان تیار دے بادشاہ ہوئی چی سیب بکل اجگار شید منزونی چی توان تکینی تول خلق پہ انتظار دی
اوس ډېر وګړو د رکعتونو چې وشو نو اخر کې بیا پیر صاحب توان تراغه کېناست او خلک هم کېناست نو یو نوړې دو نوړې اغشتې یا نه او بس ناشي اوچت کوي نور نه خور بادشاہ وتی تا لپاره خدا دومره تنظیم ما کړ نو یو نوړې یا دو نوړې له واغشت نور نه په من د الله په ذکر باندې پایو من الله والا خلک یو من دا الله په ذکر پایو او طعامونه دا د دنیا د خلکو کار دی دوی بخوري من نه خورو من دا که شوارز که نوڑه که نوڑه خورو بادشاہ نورم عقیدت من شو سره خو په 24 گنته که نوڑه که نوڑه خوی دا مجلس برخواست شو دی کور تراغی اما شون بچه مور سر دا وڑو مور تا شور زوگه شورو که شابه دوڑه روڑه دا لوگه مرمه دوڑه روڑه ها دا شابه دوڑه روڑه دا لوگه خراب کرو اگر ما شون بچه و توی چه بابا بادشاہ خو تعالی ډیر خپل خپل تعامونه تیار کړو نه غوښتا ما کته کو نه تایو چې موږ نو خو زه موږ راته نه کیږي هلته نوړې دوا خوړل اوس مې مور ته چې شور ځوت دی جوړ کړ شابه ډوډۍ راوړه وی البته خدای تعام چې ما خوړنه دا مې بادشاہ ته خوړل دا غره خوده نه د پاره مې نوړې دوا خوړلې دي نو هغه ډوډۍ منظور نه ده اوس ځکه د مور نه ډوډۍ خوړم هغه ډوډۍ خو ما صرف پاګه ځان خو نه دا هغه ډوډۍ منظور نه ده زکه څه غواړم ناغه بچی ودی بابا وای چې هغه ډوډۍ منظور نه ده هغه وګدوګ درکاتونه چې خلکو مخ کې ریکول نه هغه منظور نه دي هغه بیا وکړه څنګه چې ډوډۍ دوباره کینو دا څه ده موږ دې دوباره کا دا خو خلکو مخ کې وګدوګ درکاتونه کول نو دا وګدوګ درکاتونه چې خلکو له په نظر کې د ځان خو کول د پاره کې نو په دې رکاتونه به توځ ته دي کلیدی دریدو د خستان ماس که در چشم مردم گذاری دراز د دوزخ چابی اغا منزی چه د خلکو پا مخ که اگده اگده را کاتو نکه د اغا منزو د نجات سریعه نده ندیده که فرمایی فویلو للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون پس حلاکت د اغی منزگزارو د پارا هم عن صلاتهم ساهون چه اخوی دخپل منزنو ننا خبره دی الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ اغا منزگدار چه اخوی ریا کاری کئی عن صلاتهم دا اصل منزنو بے پرواو بے خبره دی اصل منزنو بے پروا دی او دا عادت تا چا دا دا منافق اپا منزن که دننا کسا سهوه کیگی دا دین خسوکم خالی ندی پا منزه که دننا دا صحوه نسوکم نبچ کیگی پیغمبر علیه السلام سلور رکاتیز منز کهو نو چه دو رکاته اکنو سلامی اگردو دو رکاته بانده سلام اگردو نو صحوه رال دا پیغمبر علیه السلام نا نو چه سلام اگرده نو یا صحابی پیغمبر علیه السلام تاوی اقو سرت صلاة و هم نسیتا مولکه قصر راغی رسالورو پا زیاد وشو ام نسیتا کتان ایر شو پیغمبر علیہ السلام وطیف کلو ذالک لم یکن نمان دکی قصر راغی چی سالورو ندو جور شوی دی او نمان ایر شی پورا مون میو کوئی نا یو شیخ شوی یا تان ایر شو او یا خدا حکم کری چی دواو کا پیغمبر علیہ السلام من دکی صحوه شدو نو بیا د نور صحابه کرامو نه تاسو کدا د صحابي ته زولیا ده نوې زولیا ده نو رښتیا وی او رښتیا وی دوه رکعات لري وکړي نو ګوره په منځ کې صحابه کېدل پیغمبر علی السلام نه بشوي نو پدې دا وعید او عذاب نه بیان شوي دا چې اصل منځ نه غفلت کوي نو په هغه باندې دا عذاب دی چې د هلاکت دی ځکه د اصل منځ نه غافل دی پا مانده که توجه بدلی دل کیگی خیال بدلی دل کیدیشی امام غزالی رحمت اللہ علی دیلوی بزرگ او عالم دیدار دورون علی محمد غزالی او احمد غزالی او دا دوی مورم بزرگ دا امام محمد غزالی او دیلوی عالم دیو مخکې به امامتیم کوله خو دا خپل ورور احمد غزالی دی به ورپسې نه ودرېدل مونځ یې ورپسې نه کوو
یو ځل راغی محمد غزالی مور له راغی وی مور یې دا رور مې ما پسې مونځ نه کوي. خلک خبرې کوي دته وایي چې جومات ته راځه او ما پسې مونځ کوه. نو مور ته یې زوی لاړ شه رور پسې مونځ وکړه. وی ښه جومات ته راغی محمد غزالی مخکې دی احمد غزالی و پسې دی چې یو رکات یې وکړ. احمد غزالی سلام وګرځاوه راورسو شو په یو رکات د امام نه جدا شو. محمد غزالی کور ته راغی وی مور یې نن خو عجیبه کار شو دغه د راتلو نه خواغه نه راتل خو نور کله را پسې مونږ نه کو نه نه را پسې یو رکعت مونږ کو سلام وګرځو او وته اجه مینه لاله هغه کله پسې ایجاد دې څه چل کی ولې نه کوي پسې نو مور ته چې بچی ته نن ولې داسې د پسې مونږ نه کو به ما مور ما چې د پسې نه ته تړ نه لومبري رکعت کې د دوه توجه برابر و خپه توجه په مانځه ولاړو ما په شرکات کو په دویم رکعت کې د توجه د مانځنه بل وخت وړېدله ویسو ویته نه تاسو وکړه کنه د ایرور نه مت تاسو وکړه چې د پدویم رکعت کې کومه مساله کې باس شروع کړو. محمد غزالی تمور وی څنګه چلوا یا ویلون باندې رکعت خو مې رښتیا ته وجو برابر او په دویم رکعت کې د ایمانځنه مخکې ما کتاب کته نو د حیض او د نفاس مسالې مې په کتاب کې کته نو چې دویم رکعت کې ودرېدم نو توجه مې هغه کتاب ته لاړه د حیض او د نفاس مسالو ته توجو هغه وخت لاړله. احمد غزالی مور ته وی چې په جامع د وینې داغې نومونځه پسې کېږي وی نه وی چې په دوی د وینو داغو د حیض او د نفاس د وینو بیانو نو په هغې کې زما پسې توجه کم ځای برابر شي زه ته دی خواه شم ما پوره په توجه منځان به وکړ. مور ته های یو زوی مې په کار رانغې یو هم د کار نه یې دواړه بېکاره یې. احمد غزالی ورته وی او محمد غزالی وی مور زما مونځ خو توجه خطا شوله نه زه د کار نیم نه د ارور مې ولې بېکاره شو او ورته وی مور څه ولې بېکاره شو ما ته خو کشف وشو په کشف کښې د ارور زړه مې ولیدې چې د حیض او د نفاس مسایل جېړي نو زه ستا په کار رانلم ولې بېکاره شم. وی ستا کار سوچې د زړه ته توجه کړې الله ته به دې توجه کړه علی به زما په کار راشي چې پوره توجه دې الله ته کړه ستا د ایمان د زړه سره څه کار و چې د ایمان زړه ته یې توجه کوله. مور یې د دواړو نه بزرګه وه دا سره خو خلکو نم توجه بدل شي خو دغه وعید په دې باندې نه دی چې فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون چې د اصل مانځه نه دی توجه اوړېدل د مونځ د فرضیت قائل نه د دې د ثواب قائل نه نو بیا جهنم دی. او که چېرې دغه مراد نو بیا د عن صلاتهم په ځای باندې فی صلاتهم به ویلو فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون بس هلاكت دي تباهي و بربادي للمصلين منذ گزار دا پارا الذين اغمون گزار هم عن صلاتهم ساهون جاوی دخل منزنا اصل منزنا بے خبر دي الذين هم يراؤون اغمون گزار جاوی ریاکاری کئی یراؤن خلق تا خودنی دا پار منز کئی ناغوی مقصد نا خالق نا کٹ دے مخلوق خوشحالو لدا پار منز کئی ویمنعون الماعون او دوی منے کئی یمنعون منے کئی الماعون معمولی غندل اکشے ہم دا معون خپل لفظی معنی شيء قليل لك غند شيء شيء حقيل سبق غند شيء بس لك غند شيء سبق غند شيء أمك تسوق أغواري وينشتا معون أغا استعمال وعلى سيزونا جعادة تنسوك دا يوبا لنمنكي فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون حلاكت أغم الجزار دفارا هم عن صلاتهم ساهون جاوي دخل منزلنا بخبر لي الذين هم يراءون دا أغا خلق دي هم يراءون جاوي رياكاري كي
خلق تا دا خودن دا پارا منزونا کئی ویمنعون الماعون ویمنعون الماعون او دوی منی کئی عام دا استعمال شے یا نگون دا شے هم منی کئی ماعون تا دے ماعون نمراد زکاة تے زکاة دا زکاة تیر لگ شے دے يمنعون الماعون الماعون اصل معنى شيء قليل لب غند شيء يا شيء حقير سبق غند شيء لب غند شيء يا سبق غند شيء يا دير كم قيمة شيء هم دا بخيلان چال نور كي اغا سيزونا جي عام طور بان خلق يوم النور كي دا عام انسانيت تقاضا دارا جي يوم النهر نمني كي کدی کورونو کې پاده پنجان وې دې پلان کور نو ورشل خلبین راوړه چې ورشنو خلک یې ورکی او دا بدبخت خلک څنګه لري چې دې خلبین راوې نشته وې چالي وینځو لکټی مرا کې چې په پکې کار میکو وې نشته لګرام بیرا کا نشته سسکور کاری لګرا وې نشته نو تاسو زونه خو په کاوان کې خلک یو بل ورکی لگا مال گرا کیا نشتا یو تیلی را کیا نشتا نتا سی معمولی معمولی سیزونا هم چی تینا غواری نتا شمان بخیلان دا غشی هم نور کئی یمنعون الماعون عام دا استعمال لگ لگ سیزونا یا کم قیمت سیزونا آغا هم نور کئی نتا نتوی دا بخیلی و دا کنجوسی انتحارا او بازی فرمائی چی دیده کئی لما عولنا مراد زكاة دي زكاة تما عول زكوي كفا مقدار كدا دير كم دي فسميت تروفوكي يورو بي دا الله پا نمباني دوين ورکي فا دي آيات كي لما عول تفسير فا زكاة سرشوه دي نو دا دي پا نور كولو باني دا جهنم عذاب الله پا ذكر کرده دي ادا علی کیږي چې زکات د فرضیت نه انکار کوي او عام د استعمال چیزونه یو بل تورکول په دې کې ثواب دی او دا د انسانیت او د سړیتوب نه خلاف ده چې خلک یو بل د معمولي چیزونه هم نه ورکوي نو دغه ورکړه فرض او واجب خو نه دي او د بیمانه په وجه باندې په دې باندې هم عذاب د جهنم ذکر کیږي دا معمولی سیزونه منه کول دا دیر سپکاوی دی و دی بنده سپک کاری او نو دی که دا زکاة تا منه با یو انداز بانده چه سو زکاة نور کئی دا غزیات مزمت دی که دی عال دا استعمال شی چاله نور کئی زکاة پس ور کئی دی زیاد پخیل دی و دا فرص زکاة نا انکار کول باقی که اقوا دی قوا کول دا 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 پا دیر بخل بانده دلالت کئی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.